وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين وإذ قالت الملائكة مخي بيان د ولادت د يحيى عليه الصلاة والسلام ذكر شو بطريقي د خرق العادة او دلت الله پاک ولادت د عیسی علیہ الصلات والسلام ذکر کوي په طریقې د خرق العادت نو د عیسی علیہ الصلات والسلام تفصیل دلته ذکر کوي په دې صورت کې د دین وروسته په دې روګانو کې د نورو پیغمبرانو ذکر اجمالاً ده او د عیسی علیہ الصلات والسلام دومره تفصیل شو چې تقریبا درې روګانو کې د تفصیل ده 22 آیتونه تقریبا ده کیږي د عیسی علیہ الصلات والسلام دنیا ذکر وکړو مخکې چې نیا حنا نومېده د هغې د نوم د مور بیان یې ورته وکړو او بیا د مور د پیدا کېدو تفصیلي حال بیان کړو بیا د پیدا کېدو تفصیل د عیسی علیه الصلاة والسلام د مور د خوراک بیانې د بې پلاره ماشوم ته کلي راوستل کلي ته راوستل د خلقو بد رد ویل د معجزې په طریقه خبرې کول او اسمان ته پورته کېدل دا پوره تفصیلات د عیسی علیه الصلاة والسلام کوي د دې وجه دا ده چې پیغمبر علیه السلام خاتم الانبیا ده نو تر قیامت پورې تمامې مرحلې د عیسی علیه الصلاة والسلام رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړي نو تمامې مرحلې پیغمبر علیه السلام د دې دپاره بیان کړي چې پیغمبر علیه السلام خاتم الانبیا یعنی اخیری نبی ده نو تر قیامت پورې تمام مرحلې بیانوي چې د چا به تابعداري کولی شي د کومو کوم ګمراهانو نه به ځان ساتلی شي نو د لوی ګمراه چې دجال دی د هغه بیان هم پوره وکړو چې په چا یې خفا رانه شي او د اخرې زمانې د عظیم مجاهد عیسی علیه السلام بیان هم وکړو نو که امت یې ونه پیژني نو ګوره بیا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د راکوزیدو مقصد د عیسی علیه السلام د راکوزیدو مقصد به پوره نشي نو د دې وجه نه د عیسی علیه الصلاة والسلام پوره تفصیل کوي الله پاک فرمایي و اذ قالت الملائکه یا مریم یاد که هغه وخت و اذ قالت نو اذ منصوب ده په اذکر مقدر باندې اذکر اذ قالت الملائکه یاد که هغه وخت چې اویل ملائکو نو اذکر فعل ضمیر پکې مستطر دی هغه فاعل اذ قالت الملائکه دی مفعول فيه فعل سره د فاعل او سره د خپل مفعول فيه نه دا په مخکینۍ جملې باندې ور عطف دا عطف القصه على القصه مخکینۍ قصه چې وه الجمله الاولى كان لشرح حال ادم وهذا لشرح حال البنت مخکې د ادم علیه الصلاة والسلام د حالاتو تشریح وه او دلته د لور د حالاتو تشریح ده وإذ قالت الملائكة ياد هغه وخت چې اویل ملائکې د الملائکتو نه جبریل علیه السلام مراد ده جبریل علیه السلام راغلو بی بی مریم ته آواز وکړو ابن جریر د ابن اسحاق نه روایت کړی دی چې انه قال هغه فرمایلی دي کانت مریم حضرت مریم چې وه په دې عبادتګاه کې وه ومعها فيها غلام اسمه یوسف د دې بی مریم سره یو بل هلک موسیدو دا غنو یوسف وقد کان امه و ابوه جعلاه نذیرا حبیسا دا غی مور و پلارم دا یوسف وقف کړو فکان فی الکنیسه جميعا دوړ په یو ځای کې وسیدو وکانت مریم نو خلاصه دا چې دا دوړ یو ځای وسیدو یوسف به اوبه راوړي د بهر نه نو دا دواړه په یو ځای کې اوسېده فیرجعانې بیا به واپس هم په یو ځای کې راتله نو یوه ورځ دوی بهر وتلي دي چې ملائکه حضرت مریمې ته مخامخ راغله او د بچي زیری ورته ورکړو و اذ قالت الملائکه یا مریم په هغې وخت کې چې وفرمیل ملائکو جبریل علیه السلام بی بی مریم ته آواز وکړو چې یا مریم اے مریم
ان الله اصطفا کی بشک الله پاک چې دې اصطفا کی یعنی اختار کی تی مختار ګرځولې وطهر کی او تی پاک کړی من الادناس دخیرنا والاقذار التي تعرض للنساء هغه ګندګیان چې خزو ته عارضی کیږي لکه حیض او نفاس حتى صرت صالحه لخدمه مسجد الحرام الله پاک پدی باندې حیض او نفاس نه راوستو د دې لپاره چې د مسجد الحرام خدمت وکړي نو ان الله اصطفا کی بشک الله پاک ته مختار کړی وطهر کی او تی صفا کړی واصطفا کی او تی پاک کړی مختار کړی علی نساء العالمین په زنانه او د عالم باندې دوه ځلې ورته اصطفا کویلې نو اوله چې وا دوزلی الله پاک اصطفا کی اصطفا کی ورته وای نو بعض علما فرمای چې دا دویم اصطفا کی نه بعینه اول اصطفا کی مراد ده وکرره للتاکید تکرار د تاکید د پاره ده او یا تکرار د تاکید د پاره نه ده اول اصطفا کی دا مطلب چې الله ته مختار کړی د حیض او د نفاس او د اقذار نه صفا کړی او د خدمت د بیت المقدس د پاره قابلیت در کی پیدا کړو واصطفا کی دا دویم اصطفا دا د چتی مختار کړی تا ته عیسی علیہ الصلوۃ والسلام حب کړو من غیر اب پلار نشته او بیا در ته الله پاک حب کړو نو دا دویم استفا حب د عیسی علیہ السلام دا بلا اب علی نساء العالمین تی مختار کړی په زنانه او د عالم باندې د ټول عالم په زنانه باندې ته مختار نو د ټولی دنیا په زنانه کې څوک بهتره ده بعض علما فرمایي چې امدا حضرت مریم د ټولی دنیا په زنانو کې بهتره ده دا د حضرت عائشې نم بهتره ده د حضرت فاطمې نم بهتره ده او د حضرت خدیجې نم بهتره ده د حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما نه روایت ده چې هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل سیدۃ نساء اهل الجنه مریم بنت عمران ثم فاطمه ثم خدیجه ثم آسیتو امرأت فرعون سیدت نساء اهل الجنة دا جنتیانو دا خزو سردار حضرت مریم دا بیا فاطمه دا بیا خدیجه دا بیا آسیه دا چه دا فرعون بی بی و او دویم روایت که دا سی رازی دا حضرت فاطمه رضی الله عنها نا روایت ده حضرت فاطمه فرمائی قال لی رسول الله صلی الله علیه وسلم انت سیدت نساء اهل الجنة الا مریم البتول اے فاطمی ته د ټولو زنانو د جنت سردار ای مگر د حضرت مریم نه ای یعنی حضرت مریم استانه بهتره ده نو یو قول پکې دا دی چې په ټولو زنانو کې حضرت مریم بهتره ده لکه دا آیاتم په دې دلالت کوي چې واصطفا کی علی نساء العالمین دویم قول پکې دا دی چې په ټولو زنانو کې حضرت فاطمه بهتره ده او د دې لپاره ډیر دلایل دي یو دلیل ورته دا دی چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د غوښې ټوکړه ده او پیغمبر علیه السلام د ټولی دنیا نه بهتر ده نو د غوښې ټوکړه حضرت فاطمه هم د ټولی دنیا نه بهتره شو او دویم دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اربع نسوه سادات عالمهن سلور زنانه دي چې هغه د ټول عالم سرداری دي مریم بنت عمران و آسیه بنت مزاحم وخديجة بنت خويلد وفاطمة بنت محمد وأفضلهن عالما فاطمة قد يقولوا كي بهتر بها حضرت فاطمة دا في روايات كي حضرت فاطمة تا بهتر ولي شوية دا دريم قول پا كي دادة چي پتولو كي بهتر حضرت عائشة رضي الله عنها دا او دا دير پارم دير دلائل دي في روايات كي رضي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي حضور سلسي دينكم عن الحميراء د حضرت عائشه نه د خپل دین په سول سجده کوي او دا رنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای فضل عائشه علی النساء کفضل السرید علی الطعام د حضرت عائشه فضیلت په نورو زنانو دومره ده لکه دا د سرید تو د سرید فضیلت چې په نور طعام باندې ده سرید چې په شروا کې ډوډۍ مایده کی بل قول دا ده چې حضرت خدیجه په ټولو کې بهتره ده زکه وجه دا ده چې حضرت عائشه باندې سلام جبريل عليه السلام ویل ده او په حضرت خدیجه باندې سلام د الله د طرف نه جبريل عليه السلام را نقل کړي ده دوه حدیث دي یو ځکه دا چې راځي چې جبريل عليه السلام په حضرت عائشه باندې سلام وای پیغمبر عليه السلام حضرت عائشه ته و فرمایل
چې جبريل عليه السلام در باندې سلام وای. خو د حضرت خدیجه په باره کې دا راځي چې د الله د طرف نه جبريل عليه السلام په خدیجه باندې سلام راوړی و. نو حضرت خدیجه وای د ټولو نه بهتره ده. بعضې علما په کې توقف کوي، خو راجحه دا ده چې په ټولو زنانو کې بهتره حضرت خدیجه ده، بیا د دنیا په لحاظ بهتره فاطمه ده، او د آخرت په لحاظ بهتره عائشه رضی الله عنها ده. على الاطلاق بهتره حضرت خدیجه ده. بیا حضرت فاطمه او حضرت عائشه کې د دنیا په لحاظ حضرت فاطمه بهتره ده، ځکه دا د پیغمبر علیه السلام د بدن جز ده، او د آخرت په لحاظ حضرت عائشه بهتره ده، ځکه چې هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وي، او حضرت فاطمه به د حضرت علی رضی الله عنه سره. نو دلته به بیا علی نساء العالمین نه د خپل زمانې عالم مراده وي. واصطفا کی تی غوره کړي علی نساء العالمین په زنانو د خپل عالم باندې. یا مریم اقنتی لربکی، ای مریم اقنتی لربکی، یا مریم دم قوله د ملائکو ده. مخکی ملائکو یا مریمو ان الله اصطفا کی ویلی، او دلته بیا ورته وی یا مریم اقنتی لربکی، هغه مقوله د ملائکو او دم مقوله د ملائکو ده. مخکی ورته امر کړو چې ان الله اصطفا، خبر ورته ذکر کړو، او دلته ورته صفه د امر ذکر کړي، محافظت علی الصلوات د دې امر ورته کړي. مخکی ورته دا ویلی چې ستا مرتبه اوچته ده، او دلته ورته وی چې مغرور نشي، اقنتی لربکی، خپل رب ته دې تابعدار اوسیږه. دفع د غرور د حضرت فاطمه حضرت مریم کوي. یا مریم اقنتی لربکی، نو د اقنتی نه المحافظه علی الصلوات مراد ده، د منځونو حفاظت کوه. دویمه معنی ده اطاله القیام فی الصلات، امام مجاهد دا معنی کړی ده. اقنتی لربکی یعنی طول القیام فی الصلات لربکی، اوږد منځ کوه، دا قیام اوږد کوه د خپل رب دپاره دی. قطادته یې معنی کوي ادامة الطاعت، همیشه د الله بندگی کوه. او سعید ابن جبیر رحمه الله معنی کوي د الاخلاص فی العبادت، قنوت نه مراد اخلاص فی العبادت ده، یعنی الله پاک ته اخلاص فی العبادت کوه. اقنتی لربکی، دلته عنوان د ربوبیت ذکر کړو. علتیت د وجوب الامتثال ته اشاره کوي، دا امر ومنه ځکه ستا رب دی. وسجدی او الله ته سجده کوه، ورکعی او الله ته رکوع کوه، مع الراکعین د راکعینو سره. مع الراکعین جمع مذکره الله ذکر کړه تغلیبا. نور د چې رکوع کوله د راکعاتو سره یې کوله، خو راکعات د راکعینو سره یو ځای وي، له دې وجې نه تغلیبا الله پاک جمع مذکره ذکر کړه. دویم لموافقت رؤوس الآیه، د آیتونو د آخرنیو حرفونو د موافقت دپاره الله پاک په الراکعین باندې تعبیر وکړو، په راکعات یې ونه کړو. او بله دا ده چې اقتداء بالرجال بهتره ده، نو ځکه الراکعین ورته ذکر کړه. ذالک من انباء الغیب، الله پاک فرمایي چې دا واقعات د غیب دي. نوحیه دا جمله مستأنفه ده، د ذالک من انباء الغیب دپاره بیان کوي، او نوحیه کې دا هی ضمیر د غیب ته راجع ده. نوحیه موږ تا ته وحی دی غیب کو، دا انباء د غیب شوه، او موږ نوحیه موږ وحی کو د دې غیب الیک تاته. وما كنت لديهم ده مستقرا پورې تعلق لري، د کنت دپاره خبر ده. وما كنت مستقرا لديهم، ته د دې متنازعینو سره نه وې. لديهم ضمیر متنازعینو ته راجع ده. وما كنت مستقرا لديهم یعنی لدى المتنازعين، د متنازعینو سره نه وي. متنازعین د مدلول د کلام نه معلومیږي، اگر چې مخکې نه دی ذکر شوی. نو ازمار قبل ذکر هغه ناروا، ازمار قبل ذکر نه دی، ځکه د مدلول د کلام نه معلومیږي. نو ته د دوی سره نه وي، نو دا په بریلیانو باندې یو رد دی چې هغوی پیغمبر علیه السلام ته حاضر او ناظر وایي. نو دلته پیغمبر علیه السلام نه و. از یلقون اقلامهم، دا معمول د پاره د مستقرن دی، ته مستقر نه وي په هغه وخت کې. یلقون اقلامهم، چې هغوی خپل قلمونه په نهر کې غورځول. اقلامهم التي كانوا يكتبون بها التوراة، اغا قلمون مراد دي چه دوی وربان التوراة لکلو، او دي قلمون بانده دوی نهر تا تبرکن وغرزول، پا کمو قلمون چه دوی التوراة لکلو. ايهم يكفل مريم، ندا قلمون نهر تا وغرزول. يلقون اقلامهم في النهر،
او د څه د پاره وګرځول ايهم يكفل مريم د دې د پاره وګرځول چې څوک به کفالت کوي د حضرت مريم ايهم يكفل مريم چې څوک به د حضرت مريم کفالت کوي حضرت مريم د دې خو پلار نه وو او په خپلوانو کې نږدې خپلوان حضرت زکریا علیه السلام او د بیت المقدس چې کوم نور خادمانو د تورات لیکونکي وو هغوی د زکریا علیه السلام سره لانجه کوله چې د دې کفالت به مونږ کوو او زکریا علیه السلام وفرمل چې د دې کفالت به زه کوم ځکه د دې ترور زما په نکاح کې ده نو ایهم یکفل مریم یعنی لیعلمو ایهم یکفل نو دا جمله مفعول له ده د دې دپاره چې دوی پوه شي چې څوک به کفالت د حضرت مریم کوي نو دوی چې کله قلمونه وغورځول چې د چا قلم د اوبو په سر روانو هغه به کفالت کولو نو د زکریا علیه السلام قلم د اوبو په سر لاړو لهذا د کفالت د حضرت مریم شروع کړو وما كنت لديهم او نوی ته د دوی سره از یختصمون په هغه وخت کې چې دوی لانجه کوله په کفالت د بیبي مریم کې وما كنت لديهم الله دوه ځلې ذکر کړو دا د دې دپاره چې دلالت وکړي الى ان كل من عدم الحضور عند الالقاء وعدم الحضور عند الاختصام مستقل بالشهادة على نبوته عدم حضور رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الإلقاء أو عدم حضور رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الاختصام دا دوار مستقل دلائل دي دا نبوة رسول الله صلى الله عليه وسلم لدي وجنا ما كنت لديهم دا مستقل ذكر کرو عدم حضور عند الإلقاء دا زانت دليل دي او عدم الحضور عند الاختصام دا زانت دلیل دی په پیغمبري رسول الله صلی الله علیه وسلم وما كنت لديهم اذ يختصمون واذ قالت الملائكه په اغه وخت کې چې ویل ملائکه مشافهتن دا بدل دی د مخکې اذ قالتنا بدل الكل من الكل اغه مشافهتن دا مشافهتن دی چې او فرمایل ملائکه د الملائکتون جبريل عليه السلام مراد ده یا مریم ان الله يبشرکی بشک الله پاک چې دی یبشرکی تا تزیر درکې بکلمه یعنی بمولود یحصل بکلمه پداس یو بچی باندې چې هغه په کلمې پیدا کیږي په کلمې د کون مونږ ټول په کلمې د کون پیدا شوی یو خو عیسی علیه السلام په کلمې د کون بلا واسطه پیدا شو بلا واسطه ابن نو د دې کلمې تاثیر د په باره کې ډیر ظاهر دی نو ځکه د ته نسبت کیږي چې دی په کلمې د کون پیدا دی نور ټول کائنات په کلمې د کون پیدا دي او یا دا د ته کلمه د دې وجې نه وایي چې الله پاک د دې زیرې په مخکنیو کتابونو کې ورکړی وو په تورات کې فی الفصل العشرین شلم فصل دی من السفر الخامس په هغې کې داسې لیکلي د عیسی علیه السلام زیرې اقبل الله من سینا وتجلى من سعیر وظهر من جبال فاران نو سینا جبل التجلیل موسی علیه السلام ده سعیر چې دی جبل بیت المقدس دی عیسی علیه السلام به په هغې کې تعبد کولو او فاران جبل مکه ده دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عبادت ځای دی نو الله تا ته زیرې درکوي بکلمه یعنی بمولود یحصل بکلمه په داسې یو بچي باندې چې هغه به په کلمې د کون پیدا کیږي بلا واسطه اب دا کلمه چې د منه د الله د طرف نه ده اسمه المسیح دا غنوم به عیسی علیه السلامی اسمه المسیح دا مسیح بعضی علما وایي چې دا عربي لفظ دی د مسح نه مشتق دی لأنه مسح بالبرکت والیمن دا مسح شوی په برکت او په یومن باندې و د ابن جبیر توجیه ده او یا لأنه کان یمسح عین الاکمه فیبصر د ړوند سړي په سترګو به یې لاس راکاږلو الله پاک به هغه جوړولو نو ځکه ورته مسیح وایي دریم مسیح عربي لفظ دی د ته مسیح د دې وجې نه وایي لأن جبریل مسحه بجناحیه وقت الولادت جبریل علیه السلام د ولادت په وخت کې خپلې وزرې ورباندې والې وې لیکون عوزة من الشیطان الرجیم د دې دپاره چې د شیطان رټلی نه په امن کې او بعضې علما وایي چې دا عبري لفظ دی عبراني نو بیا د چا نه دی مشتق د ده نوم به مسیح عیسی ابن مریم نو المسیح لقبا او عیسی دا به ورته اسم محضی نو عیسی حتف بیان دی دپاره د المسیحو او یا تاکید بالمرادف دی دپاره د المسیحو
یا خبر آخر ده پاره د اسمه او یا خبر ده پاره د مبتدا مقدره ده چې اسمه المحضه عيسى او یا منصوب ده بنا په ازمار ده اعني اعني عيسى چې دا مسیح چې ده عيسى ابن مریم ده ابن مریم دا صفت ده پاره ده عيسى ده ابنو چې په مابین ده اسمین متناسلینو کې راشي نو ده اول ده پاره صفتی دویم ته مضافی نو المسیح لقبا عيسى محزتن او ابن مریم کنیتن اسم کنیا بیدائی وجیهن فی الدنیا تاسو بلفیه نی ویلی کنا المسیح چی لقب شی او عیسی اسم محزشی ابن مریم دی اسم کنیش نو پا الفیه کی یوشیر دی فا انکانا مفردین فا ازف و الا اتبع اللذی ردف فا انکانا مفردین کدا لقب او اسم دوڑا مفردو فعزف نو یو بلتے مضاف کا و الاو کا مفرد نو نو بے یو بلتے مو مضاف کا و یو تابع کا بل مطبوع کا موصوف و صفتی کا او دل تخو یو بلتے مضاف شوی نو دی لقب او اسم دوڑا مفردین دی او الفیه کی منگوائیو فا انکانا مفردین فعزف کا اسم و لقب دوڑا مفردو نو یو بلتے مضاف کا او دل تا یو بلتے نو دی مضاف شوی نو تاسو ورتا جواب ور کئی چ متورط سید اضافت دے لیکن بشرط اللہ یمنع مانعن دلتا مانع موجود دے چ المسیح کی الف لام دے نو المسیح لدی وجن دی عیسیٰ تے اس مضاف کولے نشو وجیہن فی الدنیا دا حال مقدر دے دا کلمتن یبشرک بکلمتن دا کلمت چ دا وجیہن دا بمخور وی یعنی زی مرتبتن حال دا چ دا بمخور او دا مرتبی والا وی فی الدنیا پا دنیا کی والآخرت او پاخرت کی پا دنیا کی بالنبوت او پاخرت کی بالجنت و قبول الشفاعت آخرت کی بی اللہ جنت تبیئی او شفاعت بی قبلی ومن المقربین عند اللہ یوم القیامت او دا با دا مقربین نید اللہ پنیز دا قیامت پو رزو ویکلم الناس فی المہدی او دے با خبری کی دا خلق سرا ویکلم الناس فی المہدی دے با خبری کی دا خلق سرا فی المہدی پا زانگو کی دا فی المهدی حال واقع شوی دے من زمیر الفعل یکلم فعل زمیر پا کی مستطر دے غی فاعل حال دا چی دا با پا زنگو کی وی و کهلن او پا بوداوالی کی بم دے خبری کولیشی نو پا بوداوالی کی خوی ارچو خبری کولیش کمال خدای چی پا زنگو کی خبری وشی نو دا کهلن ذکر اللہ پاک دا دی وجه نکی رد کی پا دی یهودو بانی چی یهود با دے وجلی نشی دے با دا بوداوالی تر زمانی پوری اللہ پاتی کئی او بیا با پخپل مرگ بانی وفات کی گی نو لکا پا ماشوم توب کی چی خبری کولی نو پا بوداوالی کی بم اللہ پا دے با خبری کئی پا بوداوالی کیم نو یکلم الناس فی المهد و کهلن و من الصالحین او دے با دنی پکارانو نئی مقصود گولا یکلم الناس فی المهد و کهلن دے با خبری کئی پا زنگو کی و کهلن او په داسې حالت کې چې دی به بوډای نو یو خودی خبرې ته اشاره ده چې دی به څوک نشي وژلی دویم دا دی چې تصویه ته اشاره کوي بین الکلام حال الطفولت و حال الکهولت یعنی مطلب دا دی چې دا د ماشومتوب خبرې به داسې وي لکه د بوډاتوب د خبرو دواړه خبرې به یو شوي هوښیارې خبرې به وي په زانګو کې دلتا روح المانی و شیر ملے دے تکلم فی المهد النبی المحمد پزانگو کی خبری کری دی یو محمد صلی اللہ علیہ وسلم و یحییٰ و عیسیٰ والخلیل و مریم بل یحییٰ علیہ السلام کری دی بل عیسیٰ علیہ السلام کری دی بل خلیل ابراہیم علیہ السلام کری دی بل حضرت مریم کری و مبرئ جریج ثم شاہد یوسف حضرت جریج بانی چکم زناد تحمد لگی دلیو بیدہ یو معشوم پخل اللہ ورطا براعت ورکلو اغم په زنګو کې خبرې وکړي ثم شاهد یوسف د یوسف علی السلام په براءت چې شاهدی ویلې هغه ماشوم او طفل لذي الاخدود يرويه مسلم هغه ماشوم لذي الاخدود هغه وروسته اخره سپاره کې الله پاک ذکر کوي چې یو ظالم بادشاه او هغه ور بل کړو مسلمانان یې پکې ورغورځول نو دی وی خځې په غېږه کې ماشوم نو دا ماشوم د وجه نه وچونګېده نو دی ماشوم ورته ویل چې مو ډارې لا ته په حق یې نو هغه ماشوم وطفل لذي الاخدود يرويه مسلم وطفل عليه مر بالامه التي يقال لها تزني ولا تتكلم بل هغه ماشوم چې ووینځه ور باندې خلکو تیر کړه
یو قال لها تزنی خلق ورته ویل چې تا زنا کړې ده او دې خبرې نه کولې نو دې ماشوم د دې ښځې تزکیه وکړه وماشطة في عهد فرعون طفلها وفي زمان الهادي المبارك يختم نو دا یو څه ماشومان په ماشومتوب کې خبرې کړي یو پکې عیسی علیه الصلاة والسلام دی نو دا د عیسی علیه الصلاة والسلام ارهاس وکړه په دغې وخت کې دی پیغمبر نه او یا معجزه وکړه دی په ماشومتوب کې پیغمبر شوی اوس دې ماشومتوب کې د خبرې وکړې دا هغه خبرې علت دوام وي او که لږې وي نو راجح دا ده چې صرف د خپل مور براءت ذکر کړو چې انی عبدالله اتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا دغه کلام یې کړی دی او بیا نورې خبرې نه دي کړې عبدالله ابن عباس په یو روایت کې دا راځي او بعضې وایي چې نه علی الدوام دا خبرې کولې او دا خبرې ارهاس و ویکلم الناس فی المهد وکهلا خبرې کولې په زانګو کې وکهلا او په بوډاوالي کې کهلا په بوډاوالي کې په عاشق غلام خبرې کولی شي دا خو څه تخصیص د عیسی علیه السلام نه دی عیسی علیه السلام یې درته ولې خاص کړو دا کهلا د بوډاوالي خبرې نو ما درته وویلې چې په دې کې خو یو د دې خبرې زیری دی چې دا به څوک نشي وژلی سند کهولت ته به الله پاک رسوي او دویم دا چې الله دې خبرې ته اشاره کوي چې دا د ماشومتوب د بوډاوالي خبرې یو شی وي فرق پکې نه و ومن الصالحین او دا به د صالحینو نه قالت ربی انا یکون لی ولد نو وفرمایل حضرت مریم دا جمله مستأنفه ده لکه سیل چې سوال کړی فماذا قالت حضرت مریم څه وویلې نو الله فرمایي چې حضرت مریم ویلې چې انا یکون لی ولد دا تعجب ده څنګه به زما دپاره بچی پیدا شي ولم یمسسنی بشرون او ما ته خو ګوتې نه دي راوړي انسان بشرون نه کرې عامه ده مراد ترینه عموم ده نفی ده هیڅ انسان ما ته ګوتې نه دي راوړي قال یعنی قال لها جبریلو جبریل علیه السلام ورته فرمایي کذالک یعنی انت کذالک ته همدارنګي چې انسان درته ګوتې نه دي دروړي او الله یخلق ما یشا الله پیدا کوي هغه چې د الله اراده ورته وشي اذا قضا امرا قضا په معنا د اراده سره دی او امرا په معنا د شیئا سره دی چې کله الله اراده د یو شی وکړي فانما یقول له کن فیکون فانما یقول له بشک وی د دې شی په باره کې کوم چې ته موجود شه فیکون هغه موجودیږي په دې کې سرعت التکوین ته اشاره ده مجاز مراد ده لفظ د کن نه ده مراد نو ګوره دلته مشبه چې ده الشیء المکون بسرعت بغیر آلت ده مشبه به او مشبه امر الامر المطاع على الفور ده مشبه نو ذکر ده مشبه ده چې امر الامر المطاع على الفور ده او مراد ترین مشبه به دی چې الشیء المکون بسرعت بغیر آلت نو سرعت التکوین ته اشاره ده ویعلمه الکتاب او خید کتاب د کتاب نه مراد کتابت ده د عبدالله ابن عباس معنا دا ده الکتاب یعنی الکتابت والحکمت یعنی الشریعت ده عبدالله ابن عباس معنا ده او یا الکتاب علم ظاهری والحکمت علم باطنی ده بعض نور مفسرین معنا ده والتورات او خیبدت الله پاک تورات چې دا مشتمل ده په ظاهر والانجیل او انجیل چې دا مشتمل ده په باطن افردهما لوفور فضلهما دا دوړې خاص ذکر کړل ځکه د دې فضیلت ډیر زیات دی په نورو کتابونو د قران نه ماسیوا ورسولا یعنی ویقول عیسی ارسلت رسولا عیسی علیه السلام به وایي چې زه رالیږلی شویم رسولا نو رسولا د دې حامل مقدر دی چې ارسلتو دی رالیږلی شویم ارسلت رسولا الی بنی اسرائیل زه رالیږلی شویم رالیږلو بنی اسرائیلو ته انی قد جئتکم یعنی بانی قد جئتکم په داسې طریقه باندې چې زه په تحقیق سره راغلی یم تاسو ته بآیت یعنی محتجا بآیت په حالکون زما کې چې زه استدلال کوم په معجزاتو باندې من ربکم دا صفت دپاره د آیت دی د جانبه د رب ستاسو نه مستدلا بآیت من ربکم په دې پوه شو نو مستدلا پورې تعلق ورکا یا د متلبسا پورې تعلق ورکا جئتکم متلبسا بآیت زراغلم تاسو ته په حال کون زما کې چې متلبس د معجزې سره یم آیتین جنس کا ډیر معجزات من ربکم یعنی کائنات من ربکم داسې معجزه چې د جانب د رب تاسو نه و انی اخلق لكم انی اخلق لكم دا بدل ده د انی قد جئتکم
مخکې انی قد جئتکم مبدل منه او انی اخلق لكم من الطين ذات بدل او یا انی خبر د پاره د مبتدا مقدری ک چې هی انی اخلق لكم اغه علامه ده دا اغه آیات ده دا اغه معجزه ده دا چې انی اخلق لكم من الطين بشک ز چې يم جوړوم تاسو د پاره من الطين د خټینه که هي اته طویر لکه هي ات د مرغه خفاش او پرک فانفخ فيه نزقكم فيه هي زمير چاته راجه ده دی هيئت تا هيئت خو مؤنث دی او هی زمیر مذکر دی نو هيئت دا په معنا د مذکر کا الشیء المهیا اگر جوړ کړی شوی شی نو زه په کوم په دې جوړ کړی شوی شی کې نو تذکیر د زمیر کې رعایت د معنا شوی دی وروسته په سورت مائده کې فانفق فیها رازی الته رعایت د لفظ شوی دی او دلته فانفق فیه کې رعایت د معنا شوی دی سورة مائدة کی ورطا زمیر دا مؤنس دی های اتراجی کرده دی فَيَكُونُ طَوَيْرًا نُدَابُشِ مَرْغَ بِإِذْنِ اللَّهِ دا اللہ پا ارادہ بانده وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَا او زو جورو ما مادرزادہ لوند والأبرسا او دا پیس مرزوالا وَأُحِي الْمَوْتَا او زراجوان دی کوم مڑی اولو اللذی حیی سام ابن نوح اول سام ابن نوح رجوان دے کرده فاقبل معجزہ بانده وأحيي الموتى بإذن الله أو زراجوندكم ملد الله في رادة باندي وأنبئكم بما تأكلون أو زد غيب خبر درت بيانهم خبر درت دركم بما تأكلون فأري چتاسو خري وما تدخرون أو أغا چتاسو زخرا كوي فأكلو كورونك إن في ذلك لآية بشك فدويك لوي دليل ده زما پا نبوت آية لكم لوی دلیل ده زما په نبوت ان کنتم مؤمنین کچرته تاسو مؤمنان یی ومصدقا لما بین یدی یعنی وجئتکم مصدقا زراغلم تاسو ته حال دا چې زه تصدیق کوون کیم لما بین یدی د ما بین یدی د پاره چې هغه تورات ده ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم او د دې د پاره زرا لیګل شوم دا د جئتکم پورې تعلق لري چې زه حلال کم تاسو ته بعض الذي حرم عليكم بعض هغه شیان چې په تاسو حرام شوي وجئتکم بآية من ربكم او زرا غلم تاسو ته په لویه معجزه باندې د جانبه د رب ستاسو نه فاتقوا الله واطيعون نو د الله نه وویریږئ او زما پیروي وکئ ان الله ربي وربكم بشک الله پاک زما رب دے او استاسم رب دے فعبدوه نو خاص دا یو اللہ عبادتو کئی هازا صراط مستقیم دا دا یو اللہ عبادت چی دے صراط مستقیم دے فلما احس عیسا منهم الكفر احساس الادراک بی احد الحواس الخمس الظاہرتی دا حواس خمسا و ظاہرہ و پوجہ چی کم علم راشی اغیت احساس وی دلتا وقد استعيرها هنا دلتا مجازا د علم د پاره مستعمل شوی علم بلا شبهتين د پاره نو فلما احس په معنا د فلما علم سره ده خو الله پاک ترنه فلما احس باندې تعبیر کړی ده وجدا د چې احساسي علم بلا شبهتين یقیني نو دلتم الله پاک یقیني والد د علم ته اشاره کوي نو یا استعاره بالتبعيه ده نو فلما علم او یا مجازي مرسل ده ذکر د ملزوم ده احساس ملزوم ده او علم ورسره لازم ده نو فلما احس یعنی فلما علم چې کله پوه شو عیسی علیه السلام د دوی نه په کفر چې دوی ایمان نه راوړي قال من انصاری الى الله نو عیسی علیه السلام فرمایل چې من انصاری الى الله څوک دې زما امدادی الى الله الله لرا الى الله متعلق ده تر مقدره پوری اگر به حال واقع شوی دیانا من انصاری دایا مفعول به دا معنانا نو معنی دادا من ينصرني حال كوني ملتجئا الى الله ملتجئا الى الله دیانا حال کا دا ملتجئا پر تعلق ورکا من انصاری سوک با امدادی شی زما ملتجئا الى الله فحال كون زما کی چیز پنانی ون کیم اللہ پاک دا قال الحواریون نو انصاری جمع دا نصویر دا لکه اشراف چی جمع دا شریف دا قال الحواریون نو اویل حواریون حواریون جمع دا حواری دا عربانو فلان حواری و فلانین فلانی سڑے چی دے دا فلانی خاص کس دے
یعنی خاص مرګره حکومتي ده. اصل کې حواری د تحویر نه ده، تحویر په معنا د تبیز. الخبز الحواری سپینې ډوډۍ ته وایي، الحواریات خاریو خزو ته وایي، ځکه دا غالبا سپینې وي. نو دې حواریونو ته ولې حواری ویلې؟ لبیاض ثیابهم، ځکه د دوی جامې سپینې وي. او یا دوی دوبیان وه، جامې به یې سپینولې، یا یې زړونه صفا وه. بعضې علما وایي چې دا د حاره نه دی، په معنا د رجعه، لکه وظن ان لن یحور. دوی ته حوارین د دې وجې نه وایي چې دوی راجعین الی الله وه. دریمه معنا یې دا ده چې حواری په معنا د مجاهد سره راځي. نو قال الحواریون، ویلې دغې مجاهدینو چې نحن انصار الله، یعنی نحن انصار دین الله، موږ کومکیان د دین د الله یو. آمنا بالله، موږ په الله باندې ایمان راوړی دی. واشهد بأننا مسلمون، او ته په دې باندې گواه اوسېږه چې موږ الله ته منقاد یو. ربنا، یعنی یا ربنا، آمنا بما انزلت، موږ ایمان راوړی په هغه کتاب چې تا نازل کړی، د هغې نه انجیل مراد دی. واتبعنا الرسول، او موږ پیروي د پیغمبر کړی ده چې عیسی علیه السلام دی. فاکتبنا مع الشاهدین، نو ته موږ ولیکه د گواهانو سره. ومکروا ومکر الله، او دوی تدبیر شرارت د بدو وکړو. ومکر الله، الله پاک جزا د مکر دوی ته ورکړه، دوی غلط تدبیر وکړو، نو الله پاک دوی ته د دې غلط تدبیر جزا ورکړه. والله خیر الماکرین، یعنی اغلب المدبرین، په ټولو تدبیر کوونکو الله د ټولو نه زیات غالب دی. ومکر الله کې جزا مراده ده، خو تعبیر په مکره باندې مشاکلتن شوی دی. اذ قال الله یا عیسی، دا اذ ظرف د پاره د مکره دی. ومکر الله، الله تدبیر د خلاصوالی وکړو. په کوم وخت کې؟ اذ قال الله یا عیسی، په دې وخت کې الله تدبیر د خلاصوالی وکړو. او یا اذ ظرف د پاره د محذوف دی، لکه وقع ذلك اذ قال الله یا عیسی، دا تدبیر د الله واقع شو. اذ قال الله یا عیسی، او یا اذ ظرف د پاره د اذکر مقدر دی، اذکر اذ قال الله یا عیسی، هغه زمانه یاده که چې الله پاک وفرمایل عیسی علیه السلام ته چې یا عیسی انی متوفیک، بشکه زه چې یم متوفیک. د دې یوه معنا ده، متوفیک یعنی متمم عمرک، زه ستا د عمر تمامونکی یم. متوفیک حذف د مضاف دی په مابین د متوفی او د ککی. متوفیک یعنی متمم عمرک، یعنی فلا اترکهم حتى یقتلوک، دوی به زه پرېنهدم چې تا قتل کی، تا به زه اسمان ته اوچتوم، ستا عمر به پوره کوم، بیا به ته وفات کیږي. نو دلته مرګ نه دی مراد، بلکې متمم عمرک یوه معنا یې دا ده. دویمه معنا یې ده، انی متوفیک یعنی انی ممیتک، په استقبال کې به زه تا مړ کوم. دوی به دې قتل کولی نه شي، یو قتل دی بل مرګ دی. نو انی متوفیک یعنی انی ممیتک، زه به تا په خپل مرګ مړ کوم، وروسته به ته د اسمان نه راکوزیږي، په خپل مرګ به مړ کیږي، دوی به دې نه شي وژلی. دویمه معنا. او درېمه معنا دا ده چې انی متوفیک و رافعک، دا وو په ترتیب باندې دلالت نه کوي، د مطلق جمع د پاره دی. نو انی متوفیک و رافعک، اول به دې اسمان ته راوچتوم، او د هغې نه وروسته به دې وفات کوم. نو اول به پیغمبر عیسی علیه السلام اسمان ته اوچتیږي، او د هغې نه وروسته به وفات کیږي. نو وو په ترتیب باندې دلالت نه کوي، اول به اسمان ته اوچتیږي، وروسته به وفات کیږي. حافظ ابن تیمیه رحمه الله د هغه کتاب د الجواب الصحیح په هغې کې فرمای، التوفی فی لغة العرب معناها القبض والاستیفاء. توفی په لغت د عربو کې په معنا د قبض او د استیفا سره دی. قبض، قبضول. متوفی که تا به زه قبضوم، اصولوم به دی. او دا قبضول دا وایي په درې قسمه دي، یو التوفی فی النوم، بل توفی الموت، دریم چې دی توفی الروح والبدن جمیعا. درې قسمه دی، توفی فی النوم په خوب کې قبضول، په خوب کې روح قبضیږي. دویم توفی الموت، د مرګ په زمانه کې چې کوم روح قبضیږي. دریم چې دی توفی الروح والبدن جمیعا، روح او بدن دواړه قبضول. نو دلته دا دریمه توفی مراده ده، انی متوفیک، بشکه زه چې یم متوفیک روحا او بدنا، تا لره قبضوم.
نو روح سره د بدن نه قبضوم اسمان ته اوچتوم و رافعو کبور ته تفسیر شي. نو د دې نه بله ښه معنا نشته چې توفی الروح والبدن جميعا دلته مراد دی. روح سره د جسد نه به زه اسمان ته اوچتم. بعضی علما وایي چې دلته په کلام کې تقدیم و تأخیر دی، انی رافعک الی و متوفیک، اصل کې داسې دی زه تا اسمان ته اوچتوم او بیا دې وفات کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان عیسی لم یمت و انه راجع الیکم قبل یوم القیامت. عیسی علیه السلام نه دی وفات او د قیامت نه لږ مخکې به د اسمان نه راکوش. او حکمت پکې دا دی چې دا رافعیت ابدا نه دی، نو په دې کې اشاره د بطلان د عقیدې د نسوارا وته چې عیسی علیه السلام حی قیوم دی. نو الله پاک دا کلمه د متوفی که مخکې ذکر کړه چې دا وفات کیدونکی دی. عقیده د نسواراو نه ده صحیح چې عیسی علیه السلام حی قیوم دی. د بعضې نسواراو دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام نه مړ کیږي. نو الله پاک په دې تقدیم د متوفی که په دوی باندې رد کوي چې زه به تا وفات کومه و رافعک او زه به تا اوچتومه. په خبره پوه شو. نو اخیری توجیه مې درته دا ذکر کړه چې په کلام کې تقدیم و تاخیر دی، رافعک و متوفیک، اول دی اوچتوم بیا دی وفات کوم. تقدیم و تاخیر ولې کړی دی؟ حکمت پکې رد دی په عقیدې د نسواراو چې نسواراو وایي چې عیسی علیه السلام حی قیوم دی، نه وفات کیږي. ګوره هر پیغمبر چې خپل قوم سره دښمني کړې ده نو الله پاک بیا دوه کاره کړي دي، یا خو یې په دې قوم آسماني عذاب نازل کړی دی او ټول یې تباه کړي، لکه لوت د لوت علیه السلام قوم، عادیان، سمودیان د خپل پیغمبر نافرمانی وکړه، دښمنی د خپل پیغمبر سره وکړه، الله پاک د دې پیغمبر په مخ کې تباه کړ ټول. او کله کله الله پاک داسې کوي چې خپل پیغمبر ته امر د هجرت کوي چې پیغمبر مهاجر شي، بیا په دارالهجرت کې مضبوط شي، نو بیا راولي دا پیغمبر او په خپل قوم ورته فتح ورکوي. لکه ابراهیم علیه السلام د شام نه عراق ته هجرت وکړو، موسی علیه السلام د مصر نه شام ته راغلو، رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکی مکرمه نه مدینې منورې ته راغلو. نو بیا دا پیغمبران مضبوط کړي دي او په خپل قوم ورته فتح ورکړې ده. عیسی علیه السلام سره خپل قوم دښمنی وکړه نو دې مهاجر کړو، خو د ده پیدایش په ناشنا طریقه و، نو د ده هجرت هم د خوارقو نه و، اسمان ته دې مهاجر کړو، نو د ده هجرت اسمان ته وشو. مثله کمثل آدمه، نو تخلیق عجیب و نو هجرت هم عجیب شو. نو چې هجرت یې وکړو اخره زمانه کې به دی راشي او په خپل قوم به ورته الله غلبه ورکړي او د خپل قوم به ټول تباه کړي. چې څومره عیسویان دي او یهود دي چې د ده سره دښمني کړې ده، د هغوی سره به وجنګېږي. نو اذ قال الله یا عیسی انی متوفیک و رافعک الی و مطهرک من الذین کفروا و جاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامت. الله پاک ورسره پنځه وعدې ذکر کړي. اول وعده ور سره الله پاک دا ذکر کړه چې د مرگ به د یهودیانو د لاس نه نه وي، بلکې متوفی که په خپله نیټه به ته وفات کیږي. دغه نیټه قیامت ته نږدې ده. یو وعده ور سره الله دا وکړه چې متوفی که زه به تا وفات کوم په خپل مرگ. دا وعده به ور سره الله پوره کوي، قیامت ته نږدې به په خپل مرگ باندې وفات کیږي. دویمه وعده ور سره الله دا کړې ده چې رافعک الی، زه به تا عالم بالا ته خیژوم. الله پاک په بل ځای کې فرمایي وما قتلوه یقینا ولکن رفعه الله الیه. دوی نه دی وژلی، الله پاک عالم بالا ته پورته کړی ده. نو دویمه وعده ورسره الله د رافعک الیه کړی ده. درېمه وعده ورسره الله پاک وي ومطهرک، د دښمنانو د تهمتونو نه به زه تا صفا کومه. ومطهرک من الذین کفروا و مطهرک من الذین کفروا، یعنی د دشمنانو د تهمتونو نه به زه تا صفا کوم. نو ګوره دا وعده مر سره الله پوره کړه. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف راوړو نو د یهودو ټول غلط الزامات یې صفا کړل. او څلورمه وعده یې ورته دا ده چې وجاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا، یعنی ستا تابعداران به تر قیامت پورې غالب وي. عیسی علیه السلام تابعداران به تر قیامت پورې غالب وي. د عیسی علیه السلام په نبوت باندې اقرار مسلمانان هم کړی دی او عیسویان هم کړی دی. له دې وجې نه مسلمانان او عیسویان تر قیامت پورې په یهودو باندې غالب دي. غلبه عیسویانو ته ده په یهودو او مسلمانانو ته ده په یهودو.
په تاریخ د اسلام کې او په تاریخ د عیسویت کې چرته یهودیان په مسلمانانو یا په عیسویانو باندې کامیاب شوي نه دي. نو په دنیا کې غلبه عیسویانو ته ده او مسلمانانو ته د یهودو په خلاف باندې. خو ګوره دا دواړه خو د عیسی علیه السلام نبوت مني، مسلمانان مني او عیسویان مني، په نبوت باندې دواړه اقرار کوي، لیکن دا د نجات اخروی د پاره کافی نه دی. نجات اخروی بیا یوازې د مسلمانانو د پاره ده او د عیسویانو د پاره بیا نجات اخروی نشته. او پنځمه وعده الله پاک ورسره دا کړې ده چې د قیامت په ورځ به د مذهبي اختلافاتو فیصلې الله پاک کوي. فاحکم بینکم فیما کنتم فیه تختلفون، دا وعده به په اخرت کې پوره کړي. نو دا پنځه وعدې د عیسی علیه الصلوۃ والسلام سره په دې آیات کریمه کې ذکر شوې. ومطهرک، دا مطهرک په معنا خو پوه شوې که نه، د دښمنانو د تهمتونو نه به زه تا صفا کړم، دا یوه معنا شوه. دویمه معنا یې ده مطهرک من الذین کفروا، زه به تا صفا کړم من الذین، من جوار الذین، د ګاونډیتوب د هغه یهودو نه چې هغوی کفر کړی دی. وجه د ظاهر په ځای د مزمر او فاعلتیت د نجاست ته اشاره کوي چې هغه کفر دی. دا یهود نجس خلق دي زکه کافران دي. وجاعل الذين اتبعوكم، او ذکر زون کې دا هغه خلق هم چې ستا پیروي کړي دا، یعنی ستا په نبوت اقرار کوي. نو چې ستا په نبوت څوک اقرار کوي دا به فوق الذين كفروا وي، د یهودو د پاسه به، یعنی په یهودو به غالب وي. الى يوم القيامه، تر ورځ د قیامت پورې، الى يوم القيامه متعلق تر جعل پورې دی، ذکر زون کې تر قیامت پورې، یعنی الى يوم القيامه يعلون المتبعين، د قیامت پورې بستا پیروان غالبي. نو د عیسی علیه السلام پیروان تاسو ته مویلي چې دوه ډلې دي، شابس، یو ډله عیسویان دي او دویمه ډله مسلمانان دي، دا دواړه به غالبي. نو په دنیا کې به دا دواړه غالبي، خو دا غلبه د نجات د اخرت لپاره نه ده کافي، په آخرت کې به بیا نجات یوازې مؤمنانو ته وي. نو ده د نبوت عقیده د نسوارو هم شته، د مسلمانانو هم شته، لیکن دومره عقیده د نجات دپاره نه ده کافي، بلکې د عیسی علیه السلام په پوره دین به یقین لري بیا به ته په آخرت کې نجات حاصلې. او د عیسی علیه السلام په پوره دین چې دی یقین راغلو، نو یو پکې هغې کې دم راغلي چې نبی آخر زمان باندې به ایمان راوړی، نو نجات به هلته حاصلېږي چې په نبی آخر زمان صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړي. ثم الی مرجعکم، بیا به په قیامت کې ستاسو رجوع ماته وي. فاحکم بینکم، نو زه به ستاسو په مابین کې فیصله وکم. فیما کنتم فیه تختلفون، په هغه څه کې چې تاسو پکې اختلاف کولو. ما درته مختصره خبر وکړه، هغه اخیری ښکلې خبر مې درته وکړه چې جاعل الذین اتبعوک، چې ستا پیروي کړې ده. ما وویلي چې د پیروانو نه څوک مراد دي؟ چې د عیسی علیه السلام د نبوت اقرار کوي. نو اقرار عیسویانو هم کړی دی او مسلمانانو هم کړی دی، دا دوه ډلې به په یهودو باندې غالبي. خو دا په یهودو باندې په دنیا کې غالبي وي، خو د اخروي نجات لپاره صرف دومره د نبوت منل نه دي کافي، بلکې د ټول دین منل ورته ضروري دي. او ټول دین بیا مسلمانان مني، د عیسی علیه السلام ټول دین عیسویان نه مني، ځکه په ټول دین د عیسی علیه السلام کې د محمد صلی الله علیه وسلم ذکر مشته، او د محمد صلی الله علیه وسلم باندې د عیسویانو ایمان نشته. نو د عیسی علیه السلام ټول دین نه دی منلی، لہذا اخروی نجات به د عیسویانو دپاره نه وي، ځکه ټول دین نه دی منلی. دا خو یوه توجیه ده، دا مې هغه ښکلې توجیه درته ذکر کړه. په دې کې بعضې توجیهات نور هم شته چې جاعل الذین اتبعوک، د دینه نسوارا مراد دي، فوق الذین، د دینه یهود مراد دي. وليس بلد فيه احد من النصارى الا وهم فوق اليهود في شرق الدنيا وغربها، په شرق د دنیا کې وي که په غرب د دنیا کې وي، خو عیسویان چې دي په یهودو باندې غالب دي. دا د اسرائیلو حکومت دا د ترامپ تر سوري لاندې چلیږي. که ترامپ ته نه یوه ورځ خپل سوری لرې کړو، بیا به د اسرائیلو حکومت ثبات نه وي. فاما الذين كفروا، نو یوازې عیسویان ترینه مراد شو، نو عیسویان په یهودو غالب دي. مخکنی ترجمه کې یهود او عیسویان دواړه، مسلمانان او عیسویان دواړه په یهودو باندې غالب وو. فاما الذین کفروا، الله پاک فرمایي هغه خلک چې هغوی کافران دي.
فأما الذين كفروا تفسير للحكم المدلول عليه قوله تعالى أحكموا الله پاک به فیصله کوي دا الله دا فیصله تفصیل ده الله پاک به څنګه فیصله کوي دا الله فیصله ده فأما الذين كفروا اگر کسان چې کافران دي فأعذبهم عذابا شديدا زباوی ته ورکم عذابا شديدا سخت عذاب فی الدنیا په دنیا کې والآخرت او په آخرت کې پدې اوس یو لفظي اعتراض درته کوم ګوره خبره په تفصیل د عذاب د قیامت کې ده ثم الی مرجعکم قیامت کې بستا سو ماته رجوع د قیامت بیان شو کنه فاحکم بینکم قیامت کې به زه فیصله وکم فیما کنتم فیه تختلفون په هغه څه کې چې تاسو پکې اختلاف کوئ نو تر دې ځایه پورې د قیامت بیان دی اجمالا فاما الذین کفروا دا د هغه قیامت د عذاب تفصیل دی د قیامت د فیصلې تفصیل دی فاما الذين نو د قیامت د عذاب ذکر دی نو هغه کسان چې کافران دي فاعذبهم عذابا شديدا هغوی ته به زه عذاب شدید ورکم نو دا فی الدنیا ورسره څه کوي خبره خو په تفصیل د عذاب د قیامت کې ده نو په قیامت کې د دنیا د عذاب څه معنا ده دا فی الدنیا یې څنګه ذکر کړو تاسو ورته جواب ورکوئ چې د دې آیات نه مقصود تعبید دی عدم انقطاع مراده ده من غیر نظر الی الدنیا والآخره دا دنیا و آخرت دا عربانو په اصطلاح کې تعبیر د تعبید نه و نو اعذبهم عذابا شدیدا فی الدنیا والآخره د دې مجموعه ملکر په معنا ده مؤبدا سره ده عذابا شدیدا مؤبدا نو الدنیا والآخره تعبیر د تعبید نه ده او دا عربانو اصطلاح و چې دنیا و آخرت به تعبیر د تعبید نه ګرځول دي خوش به دا یو جواب دویم جواب ورته دا ورکا چې ګوره عذاب د دنیا عذاب الدنیا الفوقیه علیهم ویزم الى هذا العذاب عذاب الاخره یو عذاب د دنیا دی بل عذاب د اخرت دی مخکې فوقیت د مسلمانانو د عیسویانو ذکر شو په یهودو دا فوقیت چې مخکې ذکر شو دا دنیوي عذاب و دلته د الله مقصد دا دی چې د دې مخکېني دنیوي عذاب سره به زه اخروي عذاب هم یوځای کړم نو دا دنیوي عذاب دا مقدمه ده دپاره د اخروي عذاب نو د دې آیات مطلب دا دی چې اعذبهم عذابا شدیدا فی الدنیا والآخره دا دنیا مقدمه دپاره د آخرت ده د دې ذکر په طریقې د تمهید او د مقدمې دی د اخروي عذاب دپاره دنیوي عذاب هغه فوقیت و چې عیسویان او مسلمانان یې په یهودو باندې فوق کړي وو دا دویم جواب و فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين دري جواب نور ما سرشت فدا دو جواب كافي دي وما لهم من ناصرين نبي دبي دبر من ناصرين يعني أعوان من أعوان يدفعون عنهم عذاب الله دا شيء إمداديان بني كده الله عذاب دبي ندفكي وأما الذين آمنوا بيان لحال القسم الثاني دا چاپ ما بين كي فيصلة كي نو د یو ډلې حال خو بیان شو چې هغوی ته به الله عذاب شدید ورکړي د دویمې ډلې حال الله پاک بیانوي واما الذین آمنوا هغه کسان چې هغوی ایمان راوړی دی وعملو الصالحات او نیک اعمال کړي دي فیوفیهم اجورهم نو پوره به ورکړي الله پاک دوی ته اجرونه د دوی والله لا یحب الظالمین الله پاک محبت نه کوي د ظالمانو سره نو که محبت د الله صفت شي نو بیا به په خپل حقیقت یې پرېږدی او د الله محبت به بلا کیف وي نو دا بلا کیف محبت د ظالمانو نه منتفی دی او که مجاز مراد کوي نو بیا به معنا داسې کوئ چې لا یرید تعظیم الظالمین الله اراده نه لري د تعظیم د ظالمانو ذلک نتلوه ذلک مبتدا ده او نتلوه دا ورته خبر دی او علیک متعلق تر خبره پورې دی او من الآیات دا حال د زمیر منصوبه نه د دیهون حال دی او یا خبر بعد الخبر ده نو تقدیر ده عبارت ده ده زالی ده مذکور من امر عیسی علیه السلام زالی که المذکور من امر عیسی علیه السلام نتلو مولولو هو ده مذکور چه امر ده عیسی علیه السلام ده حالات ده عیسی علیه السلام ده مون پتابه نلولو ده خوی لستولی دی سیغه ده مزاری اللہ ذکر کرده استحزارن نو ده ذالک مشار الیه در تما امر ده عیسی علیه السلام و ذالک المذکور من امر عیسی علیه السلام اسم اشاره ده بعیدی ذکر کرده
بعد رتبه نازل ده په منزله ده بعد مکاني عظمت ده مشروع.